د انځرو د راټولولو فصل رسیدلی، خو د انځرو باغونه او ونې تشې دي. د تیر کال د ژمي یخنۍ چې د هوا د تودوخې درجه آن تر منفي شلو پورې هم رسیدلې وه، د انځرو باغونه یخ وهلي او د بڼوالو په وینا سږکال د انځرو ونو هیڅ انځر نه دي کړي. خو دا به د امیر محمد غوندې د انځرو بڼوالو ته ډېره ګرانه وي، ځکه دای د عاید یوازینۍ سرچینه وه. امیر محمد وایي هر کال به یې د خپلې کورنۍ لګښتونه د انځرو د پلور څخه ترلاسه کول، خو سږکال حیران پاتې دی چې څه وکړي. انجیریان اینه که سالای که یخ نمیزد خیلی خوب بود، حال ما انجیر میچینیم. امسال که یخ زد انجیر روش نکرد، خو خلاصه ما هم ضعیف شدیم به حساب قرض و پریشونی. هم گندم خریدیم، برنج خریدیم، آرد خریدیم، روغن خریدیم، همه با کشت انجیر. که کشت انجیر هنال کشت انجیر ما عمال رنگ زردیم که ما همی پول قرض دیکوندار چی رقم از کجا تهیه کنیم. امیر محمد د طالبانو له حکومت څخه غواړي چې د انځرو زیانمن شو بزګرانو سره مرسته وکړي. دی وایي که مرسته ورسره ونه شي مجبوره دی چې د انځرو ونې ماتې کړي او پر ځای یې کوکنار وکري. کومک نشه انجیر یخ زنه، گندم یخ زد، چای نتونم بکنم، تزمی کوکم از او استفاده کنم که امیر گندم بکارم خرج زنه بچه ما بشه، خو مجبورم دیگه یا افغانستان ترک کنم یا هم کشت کوکنار بکارم. که څه هم د هرات ولایت د کرهنې ریاست د انځرو کروندګرو سره د مرستې په اړه څه نه وایي، خو وایي چې سږکال د هرات انځر شاوخوا 50% کم شوي دي، چې دا په تیرو څو کلونو کې بې مخي نه وه. به اساس سرمایه شدیدی که در فصل زمستان بود، یعنی تقریبا اضافه‌تر از منفی 20 درجه برای مدت چند هفته به اصطلاح سرمایه شدید بود، انجیر مورد اصابت یخزدگی قرار گرفت که امسال میتونه ما به شما بگم که بیش از 80-85% انجیر هرات مورد اصابت یخزدگی قرار گرفت. د افغانستان په کچه هرات هر کال د انځرو په تولید کې تر ټولو زیاته ونډه لري، تر دې چې د دې ولایت انځر ځینو نورو ولایتونو ته هم صادرېږي. خو سږکال به د انځرو کچه دومره کمه وي چې یوازې د هرات ولایت اړتیاوې به پرې پوره نشي کړی. صفی الله احمد زای، امریکا غږ،